ما جاء بأركلة آل لوط خاندان لوط عليه السلام تا مرسلون على كل شيء فرشتي قال دوي إنكم قوم بشكة خلق منكرون ناشنا قالوا دوي بل جئناك نبل كرودي دمكاتا بما أغعذاب كانوا فيه جدوي باقي يمترون بشكه واتيناك بالحق او رولد مكاتا رشتني حكم وانا لصادقون او بشك مغا اشتني فاسر باهلك روبا سخر كور ولا بقطع من الليل فيوبرخك رشتي واتبع ادبارهم او تزور بسي رسل ولا يلتفت منكم او شات نغوري تاسنا احد يسب وامزوا او لا شيء حيث تؤمرون كم زي تاستا حكم كل شيء وقضينا اليه او من فيصله ولا إليه لترفت ذلك الأمر دي خبري أن دابر هؤلاء جرد دي خلقه مقطوع بريد بريش مصبحين لسباك دوسرا وجاء أهل المدينة أو رال الخار ولا يستبشرون جخشانيك ولا قال لوط عليه السلام إن هؤلاء داخلك ضيفي زمان بالمعنى فلا تفزعون فاستاسوا ما مرسوا كوي واتقوا الله ويريد الله ولا تخزونا أو ما مبعزة كوي قالوا دوي أولم ننهك أيام من كريتو عن العالمين دكول الدنيا ده مرسكنا دخل رحمة او دغه شان دي د خپل عذاب او د غضب چې کوم مظاهر دي دغه ذکر فرمایل یو وخت او یو جماعت د فرشتو ملائکو دي ابراهيم عليه السلام کو ترال بشارت ورو زيري ورکړه چې الله سبحانه و تعالی تا په دې 120 سال عمر کې او دغه مشری او بډې زنانه حضرت ساره ددنه الله تبارک و تعالی اسحاق عليه السلام په شانتي خپل عالم اولاد بدر کوي او دغه جماعت راتب د حضرت ابراهيم عليه السلام لپاره د خیر او د برکت او د رحمت او د بشارت ذریعہ وګرځیدل او چې کله د ملائک دینه فارغ شو لوط عليه السلام زیتا صدوم علاقې ته ورال هم دغه ملائک چې د قوم لوط لپاره د عذاب سبب وګرځیدل لوط عليه السلام قوم ترال لوط عليه السلام کور ترال کې ناست حضرت لوط عليه السلام ورته وی چې ما تاسو اون پیژندلې تاسو خپل ځوانانی ناشنا خلک تاسو په دې علاقې مخکې ما چته نه لیدلې هغه لوط عليه السلام ته وی چې منګه هغه خبر او هغه پیغام راوړی چې کوم نستا قوم انکار کوي لګیاري او باقي باندې شک کوي لګیاري او منګه تا ترختنی پیغام راوړی دی او موږ رختنی خلک یو او ته تاسو چې د شپې د خپل آل اولاد سوا د خپل بیبینه دا سره روان کا او چې کوم ستا پیروکار دي ته وایي چې شاته بنګوري د شپې په برخه کې ته وځه او دغه شانتي حضرت لوط عليه السلام روان شو او رستو چې کوم قوم هغه هلاک کړي شو الله تبارک وتعالى دا واقعا په سوره هود کې تفصیل سره ذکر کړی دی خو دې کې اجمالا ذکر کړی دی حضرت لوط علیه السلام قوم ته کله ملائکه رال قوم چې کوم دي ډېر زیات فحاشي کې او همجنس پرستی کې ډېر زیات مخکته او بدمست شو دوی رال د لوط علیه السلام په دیوال باندې راوړل او لوط علیه السلام ته وی چې دا کوم نوجوانان راغلي د الکان راغلي د موږ حواله په دې وخت کې حضرت لوط علیه السلام ډېر افسوس وکړ لو ان لي بكم قوه او آوي الى ركن شديد کاش کنن ما سره قوت او طاقت وي یا زما یو مضبوط خاندان او قرانه وي نو تاسو به داسې زما په دیوال باندې باندې راوړل په دیوالونو باندې په دغه ځای کې په سوره هود کې موږ ذکر کړو چې کله لوط عليه السلام دا تمنا وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله دا واقعا د آیتونو ولستل ارشاد فرمایي چې الله جل شانه د لوط عليه السلام باندې رحم او کرم فرمایي کله لوط عليه السلام دا تمنا وکړه چې کاش ما سره قوت وي ازما مضبوط خاندان وي تاسو به ما د کور دیوالونو به تاسو نه راوړی دی هغه نه بعد الله جل شانه چې څومره پیغمبران دنیا ته را لګل دي نو په یو مضبوط قرآنی کې یو مضبوط خاندان کې یو مضبوط برادری کې را لګل دي دا وجه دا چې کله یو کس خپل خاندان خلکو سره تچوي خاندان مضبوط وي مستحکم وي او خپل کې رشتې ناتي جوړاوي صله رحمي وي نو د چا هم دا جرأت نکوي چې دې خاندان ته حقارت په نظر باندې ګوري سپک نظر باندې ګوري دی وجه نه شریعت مطهره خاندانی نظام پیدا کړی او د خاندانی نظام د ساتلو حکم کړی دی د صله رحمي حکم کړی دی دوه جهان سردار مبارک فرمایي چې څوک دا غواړي چې زما په عمر کې برکت وي او زما په رزق کې برکت وي نو د صله رحمي کوي خپل رشتہ دارانو سره د رشتې ناتي لحاظ ساتي هغه د ژوندۍ ساتي او زی په زی باندې قران مجید کې دی حکم راغلی دی بهرحال رسول الله صلی الله علیه وسلم هم الله رب کائنات په داسې خاندان کې پیدا فرمایل چې هغه عرب دی او په عربو کې بیا قریش دی او قریشو کې بیا هاشمی دی او په هاشمی بنو هاشم دی بنو هاشم کې بیا عبد المطلب چې هغه د خانه کعبه متولی د ټول دنیا د محور او مرکز چې کوم د عبادت مرکز او داغي متولی داغي په کور کې الله تبارک وتعالى خپل محبوب پیغمبر بعثت فرمایل او اگر چې نبی صلی الله علیه وسلم د ټول دشمنانو په مقابله کې تر ډیر وخت پورې تنها لګیاو خو هغه خاندانی بیک گراوند او خاندانی هغه ډانچا او مضبوطوالي او استحکام او هغه خاندانی شرافت هغه دومره قوت او طاقت سره چې د هر چا د جرأت نه کوي چې د الله محبوب پیغمبر ته نقصان ورسي تر دې پورې چې الله تبارک وتعالى
رسول الله صلی الله علیه وسلم ته صحابه کرامو په صورت کې یو مضبوط جماعت بیا او د نبی صلی الله علیه وسلم د صحابو په صورت کې پتنګان عاشقان هغه عطا فرمایي. تر هغه وخت پورې د مشرکینو چا داسې ښکاره جرأت نه کېدو چې دوی مخامخ راغلي وي، ځکه یو معزز خاندان یو معزز قوم قبیله وه، یو مستحکم برادري وه. په هر حال د قوم راغلل په دیوالونو راوړل، لوط علیه السلام ته وایي چې دا مېلمانه چې کوم تا ته راغلي دا مونږ ته حواله کړه. لوط علیه السلام ورته وایي چې ګوره دا زما مېلمانه دي او د دې مېلمنو په مخ کې ما مه رسوا کوئ، د الله نه ویرېږئ، ما غمجن کوئ. ما قوم ورته وایي چې تا ته مونږ ویلي نه دي چې ته د ټول عالم د مرستې او د مېلمستیا ذمهداري ته ما ده او د هر چا ټیکهداري او د هر چا ذمهداري تا ته ما خله، تا ته مونږ د دې نه منې کړي نه ترګیزې پورې په دې آیت مبارکو کې ذکر دی، مخکې به تفصیل راځي. فلما جاء بیا هر کله چې رال دا فرشتې آل لوط خاندان د لوط علیه السلام ته مرسلین را لېږلي شوي فرشتې، مرسلون را لېږلي شوي فرشتې. قال دوی لوط علیه السلام انکم قوم بشک تاسو خلک یې منکرون ناشنا. قالوا دوی بل جئناک نه بلکې راوړي د مونږ تا ته بما هغه عذاب کانوا فيه چې و په هغې کې یمترون دوی شک کول. ستا قوم چې د کوم عذاب نه منکر و په هغې باندې شک کول هغه عذاب مونږ راوړی دی. واتیناک بالحق او راوړي د مونږ تا ته رښتینی حکم وانا لصادقون بشک مونږ رښتینی یو. فاسر باهلک وروباس خپل کور خلق خپل کور والا بقطع من الليل په یوه برخه کې د شپې واتبع او تزه ادبارهم رسل لنا مخکې خپل اولاد مخکې کا او تور پسې رسل ولا يلتفت منكم او شاته د نګوري تاسو نه التفات کتل ته وي شاته د نګوري تاسو نه احد هیڅوک ځکه شاته عذاب دی. وامزو او لار شي حيث تؤمرون کوم ځای ته تاسو ته حکم کولی شي. وقضينا اليه او فیصله ولګل دوی طرف ته ذلك الامر دې خبري ان دابر هؤلاء چې جوړې دي خلکو مقطوع پرې د کړی مصبحین د سبا کې دو سره یعنی په وخت سحر کې د سحر کې دو سره د دې نام او نشان صفای هستې نه میټو کړی شي نسلور په ځکه عذابونه په دې باندې راوستل شي زمکه په ټکړی شو او کانی ور باندې ورول شو. وجاء اهل المدینه او رال الخار ولا یستبشرون چې خوشالي کوله چې زموږ محلي ته زموږ قوم ته نیوي زلمی راغلي دي الکان راغلي دي د لوط علیه السلام د کور نه بر وباسو او خپل جنسي درندګي نشانه بجوړو. قال لوط علیه السلام ورته ان هؤلاء ضيفي بشک داخل زمام ملمانه دي فلا تفزحون تاسو ما مرسوا کوي واتقوا الله ويرجد الله ولا تخزون او ما مبعزه کوي تخزون غمجن کوي بما بعزه کوي بما قالوا دوی اولم ننهك ايا من کړی عن العالمين د ټول دنیا د مرستنا ته موږ نه د ټول دنیا زماداری ته مالا د ټول خلکو زماداری په خپل سر باندې ما خلا. فلم